السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو ستړي مشه خاد او آباد او بریالي اوسه. د یو نوي پروګرام سره ستاسو ورور جان محمد تاسو ته مخاطب دی. زه د زلفي بیخواله راغلم. امید لرم چې د شاعري به ستاسو خوښ هم شي، زړه فورم ده. زه به ستاسو یو جهان مننه کوم چې تاسو ماله 2 منټه راکړئ او ما خپله 2 منټه خپل زړه کې ځای کې که دا پروګرام هم خوښ شو، خوندونه هم ترې واخیستل، چینل مخ په وړاندې بوځئ، چینل سبسکرایب هم کې او راځئ چې زلفي وورو او د غزل نه خوندونه واخلي. خادوه شعرونه دی وایي سبا داریدي سبا غانټول کما، سبا داریدي سبا غانټول کما او ستا به پیدا خور اوربل راټول کما او ستا د غټو سترګو تول ته نه رسي، ستا د غټو سترګو تول ته نه رسي، دواړه که سپومې او ستوري تول کما. او غزل دی وایي دا ما پسې یارانو جوړ ازار د محبت دی، دا ما پسې یارانو جوړ ازار د محبت دی، وتلی چې د کاره مې هر کار د محبت دی. ستړی ستړی راغه ستړی ستړی راته وویل دا څومره بلا ستړی انتظار د محبت دی. زمونږ خو په وینو وینو زړونو لوبې نه لګي، زمونږ خو په وینو وینو زړونو لوبې نه لګي، زمونږ خو په لاسو کې روزګار د محبت دی. مینه چې په کاڼو کاڼو زړونو کې روټوکوي، مینه چې په کاڼو کاڼو زړونو کې روټوکوي، وایي دلته یو سړی داسې په کار د محبت دی. زما د پښتانه وطن سپېڅلي لیونیا، زما د پښتانه وطن سپېڅلي لیونیا، چا ویل ستاسو چمکې او فنکار د محبت دی. په لاس کې مې ګلونه دي د سور سپرلي جانانه، په لاس کې مې ګلونه دي د سور سپرلي جانانه، او په وینو وینو شونډو مې اظهار د محبت دی. ما ویلې جوړ زلفیا بس دا یو جذبه لرې ته د ستا خو لیونیا هر کردار د محبت دی.